हाय हाय शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जरा सामान में पूरा को कल बायो मार्केट कर जा कल बबल मार्केट कर जा को में दसर न को अब वाला कर ले रोक ना मोबाइल या दी मोबाइल बरा ले रोले टच वाला ना कल में दा मोबाइल वागस हो देर ग्रान शो हो बस फरमाइश को पूरा की नियाज बिन देखा ना और नूर खल को फरमाइश में कड़ी बस अगर बोले में स्प्रे वागस इशारे में सवा पस्ता हाय हे हे जमानदार मान दे खबरें زوی چې داړې د مور او پلار خوا ته د ورونو خویندو خوا ته د اختر مې تېر کړې او ښه چکرې مې وویلې خو بس مجبوري ده تا ته زما د مجبورۍ ښه پته ده دوسته بس څه نشته دلته دا لاتوم خراب دي ډېره کې ناست یم ته خو ښه اختر به تېر کړې خو داسې کار وکړه دا 1500 ریال دي دا به زموږ کره ورکې به بدو به وي چې ګوره لږه ګوزاره کوي کامې هم ختمه ده او پیسې مو سره دومره نشته بالکل استاد خبر صحیح ده نه سارا نن سوار مسافر دا غواړي چې زه خپل اختر د مور پلار سره تیر کما د خپل درونو سره تیر کما خپل کلی کې ملګرو سره تیر کما بس مجبوری راشي او نه په خیر سره یې دوره سوا او دوا به تا کوم دوا را تا کوا دوا کانه کا وسا به دو مرګری را روان دي چا وا سامان نه وړي چې دا به کوم بیا بن کم زکه ما خام ته بزم کې ما خام اته بجې پلیټ ته زما ته دې ګاډي سغاره او زما ته دې راځه زکی دې شي راشي بس دواګانې براته کوي نه سارا ورا بي تبه کوم د خیره ها صحیح ده تا څنګه ده السلام علیکم سلام سلام خیر خیر بس خیر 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 تا خو ما شاله ډیر سامان را جمع کړی چا راوړې ده نو بس دا ټول خپل کور له مې غستې ری ها ته د موبایل په ډیر قیمتي دی او دا مې خپل یاد بنز ویلو واغستو زګه چې لس کال پس کور روانه ما او نن خو زماره پر دغه خوشاله یاني دي کنه یو دومره وخت پس کور روانه ما او یو سبا اخترم دی نو اختر ل روانه کور تا بس اجازه پاتې په خیر ورسه وا دا تک سامان یې جمع کړو دا ورکی ها صحیح ده ټیک ته دا وځه دا سره ویسا صحیح ده دی کوم شي او ته واګانی په کوم ته دا خیره نو هغه ته د وستو کو چا کا په خپل مسافر په خپل وطن کې ثواب وکي امين او الله پاتې په خیر ورسه وا امين سسا تم درته نو کو دي چې وو ها بس لاړ ها دا د خیر ادا تمام تمام خو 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 نه سارا دې سي کالو کته دا دې بن کا صحیح ده صحیح ده او ټیم هم دونه نشتا او زو کور تر لګرا ته کوم صحیح ده صحیح ده ورته ځان سیټ را سیټ کا نا او پاسپورت او کاغذونه ما غزونم سیټ کا سده نه یې نشي به ایرپورټ نه سړی نشي راتلې بس ټیک ټیک ها دا بس سیټ کا ما السلام علیکم سیا سنگی خی خیر بیا وزم خیر ما زویا تر روانی ما بس ما خام سیدا آو کنا زکا می در تنوی چی ما یو ورگا چی سنگ زم ووی مور تنوی دیر با خوش آلی شی موبیلو آو پا چیتی سی موبیل می دل آغستی چی پاکستان کی برجا سر ایبن قیمتی موبیل می دل آغستی تاو پا ما خوی آو کنا ستار مانو خزو پرو بومو نہ نہ بس مرو دے تاسو رپورٹ تا کہ لاک ڈاؤن دیو او والا خراب دی کنار زے کی گنا گنا جوڑ شوی دا بس او والا تا خراب دی او اخترم دے کنا لٹک تا زو مرگری ترون کو اورا بس روزی گاڑی برو بس سیدا او او کور کی وای سیدا زنت خیال کرو السلام علیکم یس داجی ہوں میں سعودی نا روان دی موبائل کرا لا مستے زما چ مرگرو تو بس
ډېرې خیرو کې ډېرې بدې ورځې دي د اختر شپه ده بچې دومره خو سوچ کوی کنه چې دا به د بل انسان د غم سبب جوړېږي خوشحالی بر راجی تا گوره قلقه راجی کنه تا سوچو